zama zui wa chale dai na zama da ba cho hak wale insaf mu sarau ka chi zama da zui sak gunawa sa khata e wa insaf ho kai o war sara norm giraftar kai sahi malumat ho kai bia hukumat faisla de ki das de faisla hukumat de na kai o chi munga zaman kur ki adis da zama ki tanazar hum de kur ki isi khabar da o zanano so masale lo kur ki yani de mar ne os par mukh ki ختم کی مونگا ناس تو ختم شروع دے زمونگا او دے ٹور خلق کو بے بوتل اڑے او اوبو بے ول اور کول دا بسم اللہ الرحمن الرحیم رانو کو تون کو زیم کیسر خان او تاسو گورے کرائم کہانی پرون دلتا د بخشو سر علاقہ دا ناصاب پایان دلتا یو ډیر دردناک واقع شوی دا یو د اتو کالو معشوم دے اغل پانسی ور کړی شوی دا تشدد پی شوی دے او مړ کړی شوی دے دی ټیم کې زد اغا معشوم مور سره ولاړ دینه به تپوس کو چې دا واقع څنګه شوی وا او دیت اطلاع څنګه شو جی بی بی دا د سې شوی چې زو زما لوریانی د دې ترور کار وی نو اغا ما را وستي چې زرالم نو ما مالت والو وړو راته ویل چې ستا زوی چا پانسی کړی دی نو ما ورته ویل زه رانه نه وته پخپی بلخپی رانه نه وته ومې کتو نو نه ما ورته ویل نادر څه شو نادر څه شو یا خو هسپتال له بوتلې ما ورته ویل ولې سی کړی دي سی کړی چې دا هسپتال مو بوتلې دی وای نه نه وجات بوتلې ما ورته نه ویم دا خو پخپله نه دی مړ شه دا وجات مړ کړی دی اورې او چې دی نو دا نور هیچ هم نه دی مړ کړی دا وجات مړ کړی هغه هغې نه سزا والی او درې واړه ښځه هم ده ورسره ساجد هم دی ورسره او ورسره دی هم دی یو د دې دپاره د شې دپاره د شې دپاره ما نه دا دغه کولو اورې ته چې بیا راغلې نو دا ستا بچي لاش دلته پروت و هسپتال هسپتال کې پروت و چې زه لاړم ما ولیدو نشانونه د یو د لرګي نشان ور باندې د رشکې هغه د دغه سیخ څه دی د هغې نشان ور باندې او چې دی نو داسې د سټک د والو نشان ور باندې ډېر ډېر نشانونه ورپسې خو زه د دونه ویم چې ما سره انصاف وکړئ زما د زوی بدله والی زما د بچو حق والی ته چې څه ټایم راغلې نو دا دی چې را وړو نو دا ستا چې کوم دا کوم پچا باندې دا وکړه دا ستا څه دی دا زما لیور دی دی بیا تاسو ولیدل دی بیا تاسو ولیدل کور کې د سره د خبرې وشوي چې دا پس وفات شوی دی نه کور کې نه دی شوی دا اسپیټال کې شوی دی او ما ته وی بابي عزت سینه شوم کولې مارتل دا تا کړی تا مال دم کی را کړی دا چې زه یا وستا خاون واچم او یا وستا زوی واچنم دا دم کی را لرا کړی وا بیا را سره خواګه شو مل زې اسم نشتا او مېس کې چې دین اوم دا کار کوي یو ډک میاش پس دې کنه دا کار شوی لاس و معمولی سو خبره واغی لاس ورته چوله او دی چې دین واغی نه پس ویل وای زه وستا خاون واچنم او دا غوا کو ستاد دې ری و لیور چې کم دی تاسو سره سره جګړه د یاست انا سره چې د ماشومې پاګه بوجه ته وی چې د پانسی کړه دا د دې پلار ورته معمولی کوتی دا کړي واغی ورته چې مال ترکاری واچوا نو دې ورته ترکاری نه دا چوله الټای بدنام کړي دی چې دا ډکمات دا نه کیاوري او چې دین وبس هغه نه پس د دې پدی غوسه وا او یا بچ دین پلار دل مړ کوم او یا بچ دین د ازوی دل مړ کوم تا چې کله دا ماشوم اولی دو تا چې یم تا چې کله دا ماشوم اولی دو نو په دغه بدن باندې سین نشانات او د لرګي نشانات مر باندې او د سیخ نشانات مر باندې د سټک دوالو نشانات مر باندې و غونې ټول دغه راخ کړی شو نوکان والو والو مړی کې نوکان یو دا شوی بی بی دا راته وای دا ستا ټوټل سو بچی دی او دا زوی دی په سویم نمبر باندې دا زوی زما په دویم دریم لار نمبر باندې او دویم نمبر باندې او دریم ستا ټوټل سو بچی دی او بی بی چې دا خبره کین بیا رس بتاو کې تار نمبر مقدر کو تب مو کړو ستا ټول سو بچی دی او زامن دی سو زما دوه زامن او دوه لوریان مې او بس د دې دونه غوسه کیدا چې یا به د دې پلار راکې را وخو به او یا به دا راکې مارته چې پلار سره څه کوي خو زما بچو ته هیڅ سم وای زما بچو چاته څه ویلا خو واړ دي ای چاته څه ویلی ته پر دغه ټیم چرته تلې وی او د کور کې ستاسو کم کم بچي موجود دغه ټیم په هغه ټیم چې دی زه تلې وم د دې ترور کرا او را واستم زما د لور چې دی کړه لوریان مشپوله بوتل ای پس تلې وم چې هغه ما را واستو په دې گاوند کې راته ټول ویل وای د سوي چې دی نو ستا مړ شوی دی او نو مارته لیم دا څنګه مړ شوی پس مړ شوی زما ځوی خو سنې دی کړی چې مړ شوی دی
تسکار کې او استا خاون سکار کې زه اسکول خاله يم فشار ماړه لکار لزما او زه سوکرا له خرچه نه راکه خبر رااله نه راکه خپل ګټو مزدوري کوم او په دې بچو خورم او سکم چې تو نه خو تاسو انصاف وکړ کنه چې ما ته انصاف ملاو شي چې زما دې زوی څه کړو چې دې دونه زیاتی ورسره وشوه ستا خاون چرته دی هغه ته اطلاع شوې ده کنه زما خاون لاهور کې دی مونږ ورته رنګ وکړو نو هغې ویل چې زه لاهور کې یم زه لا نشم رارسېدی نو ما ورته ویل که هر رنګ تا ځان راورسوه نو وایي تاسو مخکې مې ویلي چې ښځه دی لکه ځان والې یا لکه سچلې ځان سره کړی دی اورې دې له راشو چې زه رالم وایي هغه دروغ و وایي دا هم داسې دروغ دي دا دا تاسو کوم بچی دی دا هم د دې خاوند نه دی او دا هم د دې خاوند نه دی دا زما څلور بچی چې دی دا هم د دې نه دی نه ستا دا خاوند چې کوم د دې سوی د مرګ نه خبر شو نو دی به راځي دلته که نه نو بس راځي بس ځکه چې دونه غټ کار شو نو نه به راځي د دې باوجود م وایي زه اوزګار نه یم او زما زه لاهور کې یم او دا دې واغه دي اوس خدای ته پته ده تاسو هغه ته د دې ماشوم سره ویډیو یا داسې څه ونه لیږل چې یاره دا د وفات شوې دي تصویر یا څه ولې نه تصویر مو هم لیږلی دی او ورته رنګ مو هم باقاعده کړی دی چې داسې د زوی وفات شوی دی او راشه اوس دا ملزم چې کوم دی دا ستا لیور دا پولیس نیولی دی او دا پولیس نیولی تاڼه کې دی او دا چې دی نو دی دی تښتېدو ما ورته ویل دی د نه ونه تښتېده د لکه ده کې ګناه ده اورې هم دره ما له دغه دمکیانې را کړي او ده راته ویي چې زه به ستا زوی سره یا داسې کار کوم یا به د خاوند سره کوم دې چا لیدلی دی دا ستا دا لیور په دې کار باندې نه هېڅ چا هم نه دی لیدلی وړو لیدلی د بار ګاونډیانو وړو لیدلی دی والې ټکولی دی د کوسي نه په والو والو راوستې بیا یې دانه نه کړې د کمرې کونډي ورپسې اچولې ده بیا یې ورپسې د ور کونډي اچولې ده او چې دی نو بیا ته اوتې دي ته څه مطالبه کې د پولیس نه د حکومت نه څه مطالبه کې زه دونه مطالبه کوم چې دا حق د پاره موږ له دا کړی دی که نه زما زوی وه چلی دی نه زما د بچو حق والی انصاف موږ سره وکړه چې زما د دې زوی څه ګناه وه څه خطا یې وه وختي تا یو بله خبر وکړه چې دې سره ستا د دې کور څه تنازه روانه دي ورسره هم د دې باره کې وکړه نه چې زه وتله یا چې دی نو زوی مړ کوم دې حق باره کې خبره وه دا کور ستاسو خپل دی او دا د سورونو کور دی د پکې حق وختو دا د شپګورونو کور دی دای پکې درې لکه درې دغه دې میرنی دي دا دوه میرنی دي او چې دینو دا سالور چې دینو دا خپل دي دا کور څومره دی دا کور چې دینو پینځه کو شپګ مرلې کور دی په دې کور کې د مطلب د شپګورونو او د درو خیاندو یې ساده او جی دا درو خیاندو او د شپګورونو یې ساده دا د پکې سامري سره سي د حساب شوی وخت دا بس د سچې ده کنه دا د یو لکه شپګ مرلي کور وای وچې دا ته پکې سونه رسی خو دا وجات چې زما زی مړ کړي دی حق دا پاره نو دای نه ومو له اوس انصاف دا کوي مال وچې دی نو دا دی حق را کوي دا مونږ ته مخبر اطلاع وکړه نادرن بای پاس باندې مونږ نه بندي کړي و دي د کلی طرف نه روان نادرن بای پاس باندې دالک مونږ گرفتار کړل ملزم مونږ ته دوران تفتیش دا انکشاف وکړو چې مونږه زمون کور کې ادي څه د ځمکې تناظر هم دی کور کې د ایسې خبره ده او زنانو څه مسلې په کور کې هغه دې ډېره سیکرټ ساتي د عزت د وجې ګرانو کتونکو د دې مقتول ماشوم نیا او د وجاهت ملزم مور د سعودي عرب نه مونږ سره رابطه کړې ده او هغې مونږ ته سوایس میسجونه کړي دي نو مونږ ته د انصاف تقاضا دا ښکاري چې دا وایس میسجونه مونږ تاسو ته وړاندې کړو ګاونډیانو بچي م وشړلو دا م وشړلو دې ته وایي اوس ورشه ساجې ورشه شازې نادره ورشه د ساجې سره اوده شه بیا دوباره یې ویل وایي نه چې څو روټې خپلې کمره کې وخورمه زما زوی یو سپیره والا ورکو یو سپیره ورکو او نری چوکره اوس هم پراته ده کور کې پراته وایي وایي شابه وای ښه چاچو وایي بیا اواز یې کم بیا زما زوی خپلې کمرې ته لاړو ده شو نو دې کې دې موبایل باندې د دې ښځه خپل نیا سره په خبرو شوه نو دې وجات ورته اواز وکړو کې نادره کمره کې وایي او چاچو زو کمره کې ما روټۍ خورمه روټۍ ورسره پرته وه دې کې بله لکم کور کې و ګوره دعوه کېږي که نه په دواړه باندې کېږي څلور کسان کور کې و زه دا وایم د جداد خاطره وه نو دا جداد خو د ایدر په نوم دی د دې د پرار په نوم دی د دې په نوم نادر په نوم خو نه دی جداد په سر څنګه دا ماشوم وجلی دی که دې پکې جداد بیان ورکړی دی نادر پرار دا یو دی حیدر علی دې سره خو د ښځې سم سلوک نشته ټولو خلکو ته پته ده ټوله دنیا ته پته ده چې ښه دا ښځه د خاوند سره سم سلوک نه ساتي حکومت کور ته زما دا درخواست دی
دا دے کہ دے کے سوک سوک شامل دی دے کے اس کے دے قتل کے کہ زمازوے دے بے شک زمازوے تا دے کی کہ بل ورسر دے مجرم دے نو بل ورسر دے کی زما ورسر دا اپیل دے او دا درخواست دے زما یو مور مسافر موری ما مدینی سر نیزے ناستے ما دا ما درخواست دے حکومت کور کے کہ زما دا انصاف ہو کئی او ورسره نورم گرفتار کئ صحیح معلومات کئ بیا حکومت فیصله دیو کی دس دی فیصله حکومت دی نه کئ منت کمر حکومت ته زاری کو مخفو ته ورته پری وزم دا حکومت ته ټول افسرانو ته کہ دا لک مکه معلومات کئ دیکھے سوک سوک شامل دی سوک سوک نه دی ولی کور کی دوا لکان زلمی دی گرانو کو تون کو زدے ٹیم کے ناصاب پایان کی ملک انور خان صاحب سره موجود دی دی سر به خبرې کوو چې کم ماشوم له چې پانسی ورکړې شوې ده دی سره د دی کله لیدل کتل شوي او د هغه ماشوم باره کې به د دې نه خبره اورو جی انور خان صاحب جی دا خو ډېر وخت نه دلته اوسي او ډېر ښه بچی و د ټول کلي خدمت به کولو یعنې د مرګ نه اوس په مخ کې ختم کې مونږ ناست و ختم شروع دی زمونږ او د ټولو خلکو به بوتل وړي او د اوبو به ولا ورکولو دغه کولو به او جی چا بوتے چیر مالا روٹے لے منڈے کا تنو رالتا بلاڑو چا بوتے مالا پیر رالتا بلاڑو او دیر ہنس مک او دیر خشتا ماشو مک خودی ورسر دیر لوی ظلم کو دان ظلم کو جدی انتہا نشتا زمان پل خیال باندے دین لوی ظلم یو بچی سر کے دے نشی کسو کو کی او غریب فیملی نا دی مور دا آغا دی شامی روڈ باندے او سکول دی آگے کے خالا دا غریب آل تذکار لا غریبان دی دیر زیاد بہت نزیاد غریبان دی او یو رور دے بل اگر درزی توب کار کئی کل بی او کل نی نو دے سر مونگا حکومت تا دای او خواست کو چی دے سر دیر زیاد انصاف ہو شی او دا دے ظلم دا لار ری دا غشی کدا ملزم بہر شو نو دے دے نا بعد بیا نور سرم دا کئی نور سرم دا کئی بل دا دے خلاب اس رئی او دا دے ملزم مور چکم دا آغا عرب ہو کی دا پیسہ دار دا پیسے مرا لی گی پولیس باندے موثر دا گا کئی نو مونگا پولیس تم دا دا کو چی دا خدای دا پارا د دې غریب باره کې صدا نور صدقه نه کوي او د دې امداد کوي د خدای د پاره امداد کوي ملک سي مونږ دلته اور دل چې د دې ماشوم پلار هم دلته نو کنه د دې ماشوم تدفین چاو کو د کفن د فندر ډالر سره چاو کو دا مو کو جی دا ارس مو کو اچھا او دا مجرم زما دا دا ټول خرچونه مز کومه ارس کومه تر درې به پور بلګې ما چې زما وسی هغه کومه او دا ټول کله ور سره ولاړ دی او دا غیر دے دی کہ مخ کی بھی امڑے شو دا غریبان خلق دی یو جینے پاکستان وجلو دا غیر لما گور کپن کڑے ورسے مور لکڑیو غریب فیملی دا ڈیر زیاتا دی ماشو پلار چرتے جے جنازہ کنا دی پلار دا غی جی شازور گاڑے چلے نو اگے تموں گاری کو ریز لاہور کی ما نو بیا غز نہ رسے دل نہ دے بیا نمبر بند رات لو او دا غیر در نہ بدا او گرانو کو تن کو تاسو دا ماشوم دا مور خبرے مور دے د علاقې چې کم مشر دی ملک صاحب خبر هم تاسو اورې دی سو وخت مخکې چې په دوو فیملیز کې ملک صاحب ته معلوم ده چې دوو فیملیز کې به ډېرې غټې دشمنیانې وې نو په هغې کې به داسې وو چې ماشومانو ته او د مخالف فریق زنانو ته به چا څه نه ویل خو اوس داسې یو عجیبه شانتې حال شروع شوی دی چې د دې خلکو خبرې مونږ هم اورې دی تاسو ته هم اورولې چې د دې په منځ کې د معمولي شانتې جګړه شوې وه یا د ورکوټې شانتې کور دی په هغې کې د ایسې تنازع وه دا دوه خبرې د دې ماشومورو کې خو دومره وړه خبره باندې د دومره ورکوټې د اتو کالو ماشوم له پانسی ورکول او اغم بیا یو تر خپل وراره له پانسی ورکي نو پته نه لګي چې مونږ کم طرف ته روان یو مونږ نه په زمونږ پښتو څه شوه زمونږ معاشره څه شوه زمونږ انصاف څه شو الله دې رحم وکړي او الله دې مونږ له ټولو له د صبر توفیق راکړي آمین.